बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मलगुरो 55 क्लास ده او په دې کلاس کې موږ تاسو راځو په ابستراکشن باندې ډیټیلز کې خبره کوو کلیر ده نو دا ما تاسو ته کلیر کړم مخکنی ویډیو کې ما تاسو ته ویل چې یار ابستراکټ میثډ څه ته وایي او نارمل میثډ څه ته وایي ابستراکټ کلاس څه ته وایي او نارمل کلاس څه ته وایي کلیر ده که تاسو ته دا کلیر نه نو لاړ شئ زړه ویډیو چک کړئ اوس راځو دلته کې تاسو وګورئ چې let's discuss briefly the below statements with the help of practical examples. نو اول د مثلا نورمال میثود ورسس ابستراکټ میثود نورمال میثود کوم میثود ته وایي نورمال میثود مخکنی ویډیو کې ما کار کړی هغه میثود چې د هغې ډیکلیریشن پلس امپلیمنټیشن په یو کلاس کې ابستراکټ میثود کوم میثود ته ویل کېږي هغه میثود ته ویل کېږي چې د هغې ډیکلیریشن په پیرنټ کلاس کې او د هغې امپلیمنټیشن په چایلډ کلاس کې نورمل کلاسز ورسس ابستراکټ کلاسز نورمل کلاس هغه کلاس ته ویل کېږي چې کې ټول نورمل موږ سره څه شي نورمل میثود سي صحیح دی او ابستراکټ کلاس هغه کلاس ته ورکېږي چې هغې کې موږ سره نارمل میثډز پلس ابستراکټ میثډز وي صحیح دی دې دواړو په باره کې ما مخکني ویډیو کې مکمل ډیټیل کار کړی دی بله خبر دی کریټینګ ابستراکټ کلاس ریفرنس ویریبل ان چایلډ کلاس آبجیکټ نو دا څه شی دی راځو په دې باندې کار کوو سمه ده نو ملګرو دا ما سره اکلپس دی اکلپس کې ما سره ټیسټ کلاس دی او کې ما سره مین میثډ دی زه راځم بره به څه وکړم یو کلاس به واخلم چې کلاس A صحیح دی او دا کلاس په ما د څه کې ابستراکټ کلاس کې ابستراکټ کلاس صحیح دی ابستراکټ کلاس فینش زه به راشم دلته به ورته وایم چې یاره ما څه وکړه چې پبلک void display یو میثډ راکړه صحیح دی دا میثډ د ما ته سره شي دا میثډ د ما ته abstract method صحیح ده یا د normal method دی صحیح ده نو زه بلته کې واخلم simple system.out.println او هغې نه پس زه واخلم چې I'm parent display method صحیح ده I'm parent display method او هغې نه پس به زه راشم دې کې به څه وکړم یو دوه میثډز یا درې میثډز به څه واخلم abstracts واخلم صحیح دی نو زه به واخلم چې abstract public صحیح دی public void show دا یو میثډ شو ما سره لکه څنګه چې زړه ویډیو کې ما کار کړی دی بل به زه واخلم چې abstract public void څه به واخلم present په نوم باندې نو دا ما سره بل میثډ شو دا دوه میثډ شو ما سره کلیر زه به اوس راشم د دې چایلډ به جوړ کړم نو چایلډ جوړول ضرور نه دی چې ته لاړ شې ډایرکټ دلته کې اوس بل کلاس واخلې کلاس بي ته داسې هم کولی شې چې فار ایگزامپل دا ټیسټ کلاس د دې چایلډ کې نو زه به راشم ته وایم چې ایکسټینس که ماته څه شی A نو چې A ته ایکسټینډ کوي دې مطلب دا دی چې دا خپله ټیسټ کلاس چې دی د A چایلډ شو صحیح دی نو اوس زه به څه کار کوم اول به د دې دواړو امپلیمنټیشن کوم دلته کې تاسو وګورئ دلته کې د ایرر درکوي نو دا ایرر تاسو په دوه طریقو باندې سالو کولی شئ یا خو لاړ شئ دلته کې څه وکړه د دې فنکشن د دې مین فنکشن نه لاندې یا د دې مین فنکشن نه بره ضرور نه دی چې یا بره یا لاندې هر ځای کې چې تاسو غواړئ تاسو به د دې امپلیمنټیشن وکړئ د څه شي د پبلک void show او دا ګورئ قوس واس قوس بند اوس دلته کې تا څه کار دی هغه ستا مرضي دی چې یار دې کې ته کوم لاجک استعمالوې د دې شو کار د څه شي خو صرف دغه امپلیمنټیشن دا غواړي پبلک او هغې نه پس به زه څه وکړم دا بل فنکشن به هم څه وکړم امپلیمنټ کړم فار ایگزامپل زه به ورته وایم چې پبلک void present په نوم باندې هم یو فنکشن شته ما سره چې هغه ابستراکټ فنکشن دی یا ابستراکټ میثډ دی نو اوس تاسو وګورئ هغه څه شی شو هغه ایرر لاړه نو دا یوه طریقه ده دویمه طریقه یې دا ده فار ایگزامپل زه دا خپله نه غواړم نو په اکلپس کې دا پاسبل ده او که چېرته په نوټ پیډ کې تاسو کار کوئ بیا مجبوره یاست خپله به یې ټایپ کوئ دلته به راشي په دې به ودرېږي دلته به ورته وایي چې اډ امپلیمنټیشن یا امپلیمنټډ میثډ که په دې باندې زه کلک کړم نو اټومیټیکلی تاسو وګورئ دلته ما سره زما مین میثډ دی نو اټومیټیکلی دا ګور دا خپله اکلپس دا کوډ وکړ هغه آپشن باندې ما کلک کړ دې کوډ نه مطلب دا دی چې دغه دوه فنکشنو امپلیمنټیشن هغه خپله وکړه اوس په دې کې لاجک لیکل ستا کار دی چې یاره دې لاجک د څه شی زه ورته وایم چې یاره دې لاجک دې څه شی کاپي صرف ما ته فی الحال یو میسج د شو کې چې زه پوه شم والا دا کار کوي لګیا دی نو I'm parent display زه به ورته وایم چې I'm parent class څه شی display نه show صحیح دی او زه به دې ته وایم چې I'm parent class څه شی present نو دلته ګورئ زه لیکم چې parent class صحیح دی نو مطلب دا دی خو دا اصل کې parent class کې دی صرف د دې ځینې دا override کېږي I'm parent class show overridden
written by child صحیح ده زه به دا ورسره زیات کوم کلیر ده چې یعنې دا child چې که override کوي لګیا دی نو دا ګوره دا ختم اوس به زه راشم دلته کې به څه کار کوم دلته به object د چا جوړم د child به جوړم دلته کې child ما سره څوک دی test دی نو زه به دلته کې واخلم چې test object is equal to new test صحیح ده نو ګوره زه به دلته کې راشم څه به ولیکم او ورته ووایم چې ما ته څه وکړه چې object dot څه وکړه ما ته display واخله او همدغسې object dot څه شی واخله شو واخله او object dot present واخله dot present نو ګوره زه دا رن کوم نو دا ما ته وګورئ درې واړه فنکشن یې ما اکسس کړلې کلیر دی دا ما سره په دې شکل به خو اوس خبره د څه شي دی خبره د object د parent class reference variable او child class object ده دا که تاسو خیال شي مخکینی ویډیوز کې ما ډیټیل په دې باندې خبره کړې ده چې هر یو اپلیکیشن چې کله ته رن کوي د هغې دوه سټیجه وي یعنې دوه قسمه اکزیکیوشن وي پهله ته وایي کمپایل ټایم بیا چې کمپایل ټایم کې ایرر نه وي نو بیا هغې نه پس ته به رن ټایم اپلیکیشن یا رن ټایم اکزیکیوشن کوي نو که په دې حالت کې زه څه کار کوم راځم دلته څه کار کوم دیزې کې د پارنټ کلاس ما سره پارنټ کلاس نوم څه شی دی نو د پارنټ کلاس نوم ما سره پارنټ دی دلته تاسو وګورئ کلاس A دی سوري ناٹ پارنټ A دی نو زه به راشم دلته به ورته وایم چې ما ته څه وکړه په دې مین میتھډ کې ما ته دلته واخله چې A object is equal to new test صحیح دی نو دا وګورئ تاسو دلته ما سره چیرې جوړ شو چې ریفرنس ویریبل ما سره د څه دی د پارنټ کلاس دی خو object ما سره د چیرې د child class دی دا ټیسټ چې د child دی د چا د A صحیح دی نو په دې حالت کې به زه راشم ورته ووایم څه وکړه ما ته زه به ورته وایم چې ما ته object dot څه وکړه object dot display نو زه به ورته واخلم چې object dot display او object dot څه وکړه ما ته show او بیا ورپسې چې object dot present کلیر ده نو دا ما سره په دې شکل باندې څه شو وشو یعنی مطلب ما اکسس کړی دا که زه دا رن کوم نو فعلا خو ما ته فرق نه ښکاري پکې ځکه فرق نه ښکاري چې ما سیم فنکشن یې اکسس کړلی او په دې باندې تاسو پوه یاست چې یاره په دې شکل باندې چې ته کله اکسسینګ کوې دا په کمپایل ټایم کې د پارنټ کلاس نه ډیټا راوچتوي او همدغسې په رن ټایم کې ما ته څه په رن ټایم کمپایلیشن کې ما ته څه شی راجګي په رن ټایم کې ما ته راوچتوي د چایلډ کلاس نه صحیح دی او د دې ما مکمل پروف تاسو ته مخکینی ویډیوز کې کار کړی دی که دلته په دې باندې نه پوهېږئ فار ایگزامپل زه به دلته کې په چایلډ کلاس کې یو بل فنکشن زیات کوم فار ایگزامپل شو په چایلډ کې دی پریزنټ چې دی په چایلډ کې دی خو که زه مثلا په چایلډ کلاس کې یو بل فنکشن زیاتوم فار ایگزامپل دلته کې مثلا ټیسټ چایلډ دی که نه لاندې یا بره مسله نشته دی فار ایگزامپل زه دلته کې لاندې زیاتوم دې ځای کې لیکم چې فار ایگزامپل پبلیک void او زه به ورته واخلم چې فار ایگزامپل زه به ورته واخلم چې میتھډ 1 یا فار ایگزامپل calculation صحیح ده که نه سی ای ال calc صحیح ده او دا ګوره ما یو بل فنکشن واخیسته دی کې زه به ورته وایم چې int a is equal to 90 او int b is equal to 180 او اوس زه ورته وایم چې int c is equal to a plus b دا ګوره ما سره یو بل فنکشن دی دا a plus b او بیا ما ته څه وکړه پیسټ که دا څه شی پیسټ که دا نه ما ته دا پیسټ که کنټرول سی او دلته ما ته پیسټ کړي زه صرف غواړم چې دا ما ته شو شي صحیح دی نو شو کول دپاره به زه ورته وایم چې چایلډ کلاس کلک فنکشن میتھډ صحیح دی که نه او هغې نه پس به څه وکړي ورته وایي چې a plus b is equal to څه شی پلس c صحیح دی دا ما ته c دا شو که کلیر خو اوس زه دا اکسس کول غواړم دلته دا پاسبل نه دی چې دا اکسس کړي په دې حالت کې صحیح ده ګوره زه دا رن کوم دا ګوره ما ته چیک کړی دی چې I'm parent show method override by child یعنی مطلب د child نه راجع کړی دی I'm parent present یعنی د child نه راجع کړی خو که زه اوس پیور فنکشن دا کوم چې override نه سمپل فنکشن د یعنی خپله د ټیسټ کلاس خپل فنکشن دی هغه زه په دې طریقه باندې اکسس کولی نه شم چې object dot څه شی وکړه ما ته یو فنکشن دی د کلک په نوم باندې نو ګوره calc نو دا اوس ایرر دی ځکه ایرر دی چې دلته کې تاسو وګورئ دلته کې څه شی کړی دی ما ته دې ځای کې ما ته کمپایل ټایم کې هغه چیکینګ کوي چې یاره دغه کلک چې دی هغه په ما سره په فادر کې پروت دی که نه په ا کې پروت دی که نه دی پروت صحیح دی نو دا به هغه فنکشنز ته به اکسس کولی شي د دې طریقې نه د دې object جوړولو نه د دې object نوم څه شی دی د دې object نوم دی
parent reference variable and such a child class object صحیح ده کنه دا طریقه ده دا به مخکې کمپلیټ په نوټ پیډ کې ډسکس کړی ده چې یاره نوټ پیډ نه موږ څنګه که تاسو په دې نه پوهېږئ نو پلیز لاړ شئ هغه ویډیو چیک کړئ زه ته ډېر معلومات په دې کې ذکر نه کوم چې زما ویډیو ساینس زیاتېږي کلیر ده نو دا څه کار کوي په دې شکل باندې ته دا اوس نشي کولی چې اکسس کړې دا کوم یو دا فنکشن که چېرې ته غواړې په دې طریقه باندې دا فنکشن اکسس کړې نو ته به دغه فنکشن هم څه کوې ابسټرکټ کوې به دا فنکشن به ته ابسټرکټ کوې او یا به څه کوې ته به د چایلډ کلاس آبجیکټ جوړوې نو که په دې طریقه باندې ته اکسس کول غواړې نو بیا به راشي چېرته parent class ته به راشي parent class کې به هغه فنکشنز چې کې ابسټرکټ به کړي چې ورته وایي چې ابسټرکټ څه وکړم هلته public څه وکړه void هغې نه پس د کلب په نوم باندې یو فنکشن دی هغه ما سره ابسټرکټ فنکشن شو نو اوس وګوره هغه اکسس شو که زه دا رن کومه نو اوس به دا رن کېږي کلیر ده نو په دې شکل باندې نو دلته کې ما سره یو پوینټ څه شی creating abstract classes reference variable in child class object دا ما سره کلیر شو نو دلته کې تاسو وګورئ چې د هر یو ته رن کوي پیلنی ځل باندې په کمپایل ټایم کې پیرنټ کلاس کې فنکشن چک کوي چې شته که نشته دی بیا په رن ټایم کې به څه کار کوي هغه د هغې ډیټا یا امپلیمنټیشن به د کوم ځای نه راخلي د چایلډ کلاس نه به راخلي د هغې امپلیمنټیشن خو د هغې ډیکلریشن به چېرته ګوري په پیرنټ کلاس کې ګوري او it will happen same to these all clear